وهذا كتاب أنزلناه مبارك فاتبعوه واتقوا لعلكم ترحمون أن تقولوا إنما أنزل الكتاب على طائفتين من قبلنا وإن كنا عن دراستهم لغافلين أو تقولوا لو أنا أنزل علينا الكتاب لكنا أهدى منهم فقد جاءكم بينة من ربكم وهدى ورحمة فمن أظلم ممن كذب بآيات الله وصدف عنها سنجزي الذين يصدفون عن آياتنا سوء العذاب بما كانوا يصدفون وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم القرآن حجة لك أو عليك أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم محترم مشرانو او امزولو او کشرانو د الله تعالی د نعمتونو شکریا فموتا سبحانه لازم دی واشکروا لله لعلكم تشكرون لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد بیا نعمتنا دا الله تعالی دنیاوی هم دی خود دین اهم دینی نعمت او روحانی نعمتنا پاغي باندې شکریا او چې هغه ذریعہ د زیاتوالی د دغه نعمت وګرځي او مونږ یې سر ته رسول نشو د الله د نعمتونو شکریا په مخلوق کې د ټولو نه افضل محمد صلی الله علیه وسلم دا غي دا حدیث اللهم لا احصي ثناء عليك انت كما اثنيت على نفسك الله چستا صفاتنا بیانوم تعریفنا کوم نو اغاز نشم کولی تا چې د خپل ځان څنګه ثنا او صفاتنا او حمدنا ویلي دي اذا كان شكري نعمت الله نعمتا علي لو في مثلها يجب الشكر فكيف بلوغ الشكر الا بفضله وان طالت الايام واتصل العمر یو الله ولوي چې زه ستاد نعمتونو شکریا او باسم نو دا شکر او باسل ځان له نعمت ته په دغه نعمت باندې مال بیا شکریا ده هغه بیا چې دنو نعمت ته پاغي بیا شکریا ده اخر بسئی فكيف بلوغ الشكر الا بفضله دا الله تعالی د نعمتونو شکریا
زنشم ادا کوله اکه د الله تعالی مهرباني وشي او بيد سر ته رسول نه قبول کی هغه بیا خبره ده او که زه ټول عمر ژوندم ما سره د عمر وفاو کی زما د رضی یو بل سره ولګي تر قیامت اورسم هم د الله تعالی د نعمتونو شکریا نشم استلی خدا حدیث قدسی برابخی تکو شاپرش رحمت اللہ تعالی علی ثم بعثناکم من بعد موتکم لعلکم تشکرون بانی دا حدیث قدسی ذکر کردے چھ اللہ تعالی فرمائی حسبی من عبدی ان یعلم انما به من نعمت فمن اللہ زد خپل بندنا و شکریہ کی دا کافی کوم چه دا عقیدہ نظریہ یقین پدی راشی چه سور نعمتون پا ما بانی دی دا فقط صرف اور صرف دیو اللہ تعالی دا طرف ندی وما بكم من نعمت فمن اللہ ثم اذا مسکم الضر فإلیہ تجأرون څومره نعمتونه چې دي د الله تعالی د طرف نه دي شمیر که شروع کو سر ته نشو رسوله و ان تعدوا نعمت الله لا تحصوها اې د پنځپیر اوسیدونکو خلقو د دې نعمت د قران کریم د درسونو او د طلبه کرامو د خدمت او پدیبان استعمال او ستا دولت لګیدل ستا فکر او سوچ دا خرچ کېدل جماعتونه هم ډک آباد دیریم آبادی او دوره د رمضان کې هم وړه دوره کې هم اجتماعاتو کې هم او په عام پروګرامونو کې هم او بیا دا وګور الحمدلله دا د الله مهرباني ده چې ستا بیٹک او دیره کې د الله د کتاب درس کیږي یعنی په دې کې بډمانو او ټنګ ټکور بو او دا ګډاګانی به سره طلبه تمام اوسم غیر مولانا صاحب دی زمون ماشاءالله مو واړو دی بدرس کو پېدوم نه زمون کلی استاد پاتې شوی دی موږ تناسو زمون استاد دی اوسم په شوکیس کې مونږ کار جراشي ما شوکیس کې ما د کتابونو پراته دي اچرته دا خزیورو چې شوکیس کې خود لو خو ځای دی دا کتابونه خو کلی کې خو دي راته کتاب خانه ځان له حکم د ضرورت یا په شوکیس کې مخامخ پراته دي الحمدلله ثم الحمدلله اے د پنځپیر غیرتیانو عزتمندو یو تنو شیخ القرآن رحم الله د پنځپیر د مشرانو ګډاګانو ورېدلې مونږ خو لیدلم نه دی په لیدلو ارمان دی فالحمدلله اوس زمون قائد محترم سے زمون نور مشایخ داغي شاگردان تاسو تخپل حیثیت نه دی معلوم ما زه کله کله زما غوسم ډیر ناکارې یو ځل کلی کی جانوم داسې په بد باندې واغستو ما ورتوی ما یاد ساتي ګوري پنځیر نوم د مذهب ګرځیدل لکبي او د سدي واغستو کور کې ذکر ولاړ او ورمه وته ډبور دی مولاته داسې نو په جمعه ته پسې تلې ما دا یاد ساتي دی زنه یو مشن شروع شوه دی هغه مشن د توحید او د سنت دی خواهی قدر زرگر سناشد قدر جوهر جوهری قدر گل بل شناست قدر دل راعلی د زرو قدر د زرگر سره د گل قدر د بلبل سره دی او د دلدل د علی رضی الله تعالی عنہ اس د دې قدر د غسرو او د جواهر قدر د جوهری سره دا چې دی تبلیغ کې کته د سند او پنجاب تلړ شي او التدا شین پټکی والی غټ جماعت تم دا تبلیغیانو نه پری دی او درگاہونه آباد دي او دا شیو پنځتن پاک بس داغي دا نخي بلګیدلی توري جنډي به پورا لانجه به دا غي نو دعا به د زړه او خيږي شیخ القرآن رحم الله ته چې خپلې سوي ته وګورو ذلی ته وګورو او د خپل حلقو ته وګورو زړه به خوشاله شي زمون خان محترم سے رحمت الله تعالی علیہ وی چلی نتلو سن کی یو ځای کی راوتو مړ شوی دی چې راوتو وی لک سات خلک ولار دی جنازه ونشو کټي اوچت کو دیمه جنازه خو نشو امیر سے په سلاړو وی تاسو کو جنازه ونکړې موږ له جنازه راځي نه نو
الله الله دارونو دا د خندانه دا د جړانه یو طرف ته بل طرف ته الحمدلله وایا خوشاله اوسېګا وی وته وی امیر صاحب چې موږ سره عالم دی وې زمخ کې شوم جنازه مې خمدیدار وکړه یو سړی را تر نږدې شوی مولوی صاحب مجدي وی ما سره مقبري ته راځم سره مقبري ته لړشه وی مې اولي وی زنه مو سره وی راته وی چې دا قبر ولم موږ د کسي بي جنازي کړ دې دام د کسي بي جنازي دام بي جنازي په دې باندې جنازه وکړه وی ما ته سوره ټیم شوی د کم ټیم چې یاداو نو بیا دوباره د جنازي اجازه ته نه ملاوي د بشریت کې دا حال دی د جنازې نه او دلته الحمدلله ثم الحمدلله زکلا کلا په دې لار باندې تقریر له بیان له جزم زیرت معلوم نه چې دې د ملګری شته او چې کنيشته خو چې لوډ سپیکر आवाज واورو ملګری دی دا د توحید او سنت نوم چې اخلي راته کې چې اخلي دا بل څوک نه اخلي د شرک او د بدعت دره د توحید او سنت مخالفین دا نه اخلي الحمدلله دا زموږ استاد په قسمت رسیدلې دي د دې نعمت قدر وکړي پدی پروگرامونو کی مفتی طاهر صاحب وی بلګرو امتحانم شوه دی ختمونم دی دی پروگرامونو کې څه مقصد دی د ټولو نه اول مقصد رونو راځي په مقصد کې سړی ځان خبر کی پاغي وخت لګول پاغي مال لګول پاغي باندې چې دل خوشاله دل ارس بیا آسانی لوی مقصد د الله تعالی رضا ده صدرونو ای صدرونو ورضوان من الله اکبر دا الله تعالی رضا منتیا دا د ټولو نعمتونو نه لوی نعمت دی ٹولو نعمتوں کے دالوے نعمت اگر ایک تو نہیں میرا تو کوئی شے نہیں میری اگر ایک تو نہیں میرا تو کوئی شے نہیں میری جو تو میرا تو سب میرا فلک میرا زمین میری اللہ کا دے خپل نکد اللہ تعالی سره دے رب تعلق جوړ نکد اللہ رضا حاصل نشولا اس شے بیانشتے اشتبشتے سم نشتا اگر ایک تو نہیں میرا تو کوئی شے نہیں میری جو تو میرا تو سب میرا فلک میرا من کان للہ نو کان اللہ لو اس میں بیان کیوئے اللہ مسیحی رحمہ اللہ الاتقان کی لکلی وی درش کالا کی داد اللہ کلام پورا شوے دے د نور مصنفینو کتابونو تو غراول کی یوسینو کله ورستو خطا لیکلی لیکن پدی دیرش کاله کی دا کتاب دا ول تر اخره سوک مور راوړ نشته چې پدی کی غلطیا ښکارا کی لا یاتیه الباطل من بین یدیه ولا من خلفه تنزیل من حکیم حمید لا یاتیه الباطل ناراضی دی اللہ تعالی کتاب تا درو جنتیا من بین یدی مانا کم مشایخو من بین یدی ولا من خلفی دید مخ کی طرف نراستا مخامخ چوی لکی گی دا الفاظ مبارکہ دا کلمات مبارکہ پدی کم سوک درو جنتیا نشی ثابتو لے چھ دا پکی بے زید استغفر اللہ معاذ اللہ ولا من خلفی دی الفاظ و کلمات و شاعت مانا پرتدا اگا مانا کم سو غلطیا و مضمون کم سو درو جنتیا نشی ثابت والے اِنَّا نَحْنُ نَزَّلْنَا الذِّكْرَ وَإِنَّا لَهُ لَحَافِظُونَ اللہ وی داد نصیحت کتاب دا مارا لے گلے او دیز حفاظت کم لَقَدْ أَنزَلْنَا إِلَيْكُمْ كِتَابًا فِيهِ ذِكْرُكُمْ أَفَلَا تَعْقِلُونَ بابا کا برگام بمانا گانے کولی فی ذکرکم پدی کتاسو تا نصیحت تے فی ذکرکم فی شرفکم دی کتاسو عزت تے وَإِنَّهُ لَذِكْرُ لَكَ وَلِقَوْمِكَ وَسَوْفَ تُسْأَلُونَ داستام شرافت تے رسول الاسلام تعالی و استاد قوم شرافت تے تپوس پد دی نعمت در نکی گیا دارنگی لقد انزلنا الیکم کتابا فی ذکرکم اغیب مانا کولا تفسیر کشتے خمال اخوان دارنگی فی صیتکم پدی کستاس و شہرت تے
نن چې جماعت اشاعت توحید و سنت په دې پاڼه د فیسبوک کې راوړو چې ګوري مشهور دی ولی نور شي نشته خو د الله تعالی کتاب دی زمون په بارک کې وای ما تعالی ته وای د سره ګډړ څنګه دا و خدای ظالمانو ګډړ څنګه نه دا د الله تعالی کتاب دی د پیغمبر سنت دی او د سلف صالحین اقوال دی الا بذکر الله تطمئن القلوب خبردار صرف د الله تعالی په کتاب باندې ستړي زړه د وکیږي نور الحق سے معنا کول وی تیروان استاد به معنا کول خان افضل مجستړي سونه په دمه کې هر څومره چستړي نو پدی بدمشي به ذکر الله تطمئن القلوب ذاتی مون تکی نوا کالجی کې نوا یونیورسيټي والا کې نوا ځان ته زم وای نو هغه کې نوا کده مطمئن نشو نو معنا دا سر پرې کالا به ذکر الله تطمئن القلوب نہ دنیا سے نہ دولت سے نہ گھر آباد کرنے سے تسلی دل کو ہوتی ہے خدا کو یاد کرنے سے دی سره تسلی دا دی سره خوشحالی دا او فی ذکرکم زبردست بل معنا کوم وقت دا لقد انزلنا الیکم کتابا فی ذکرکم لو ان عندنا ذکر من الاولین اتاسو بیاوی چې موږ ذکر پکار دی لکه د پخوانو هغه تاسو چې بیا یادو دک دی هغه ذکر تاسو ته درغلې دی چې بیا داو نو وای ان تقولوا انما انزل الكتاب ولا طائفتين من قبلنا داد شرافت کتاب دی الا بذکر الله تطمئن دې سوی نو پیر ناشته ناټک نو کله خوبونه او کله کشفونه او کله سو پدې د خلکو داغه زمانہ نه چې پدې به ته مطمئن کی الحمدلله موږ وته لګاو زما مشایخ اکابر لګاوا او فرق ظاهر فرق بګی چې بې دې کې خوان دي او دې بلکې خوان نشته اسی بس ناټک ماټکی څه شی به لکه سبوي نور سره شرافت پدې کې دې عزت پدې کې دې لطف پدې کې دې مزه پدې کې دې خوان پدې کې دې ویسا سے رحمت الله تعالی علیه هغه بدا ډیر په خوان باندې وی جميع الكتب يدرك من قرأها ملال او فطور او سئاما سوى هذا الكتاب فإن فيه بدائع لا تمل الى القيامة سمرا کتابونه چې تو استړي بشستو مان بشي ډایجس رساله ودا ما یو ځل دا کتاب کتل بیا نه ګورم بور کایمي سوا د الله تعالی د کتاب نه یو ځل چې سر تور سه نو بیا وی ما شروع کا لا يخلق عن كثرة الرد فبار بار وینو زړیږي نو او نه پکې تناقض ته لا یاتیه الباطل من بین یدی ولا من خلفی اولی په دې کې درو جنتیای تنزیل من حکیم حمید د حکیم ذات کلام د حکمت نډک دی او حمید دی نو کدا سے خبر راشي ما استغفر الله معاذ الله بد دی ویل کیږي نو دا خو بد نه ویل کیږي هغه حمید دی لا یاتیه الباطل ویسا سے بو ہدایتونو تتم چین دی مکه سره خامخا تعلقی او سبحان الله یو بل معنا د تو میرا مزیدار لا یاتیه الباطل من بین یدیه و د قران اوریدن کې خلقا تاسو وګورئ قران کریم چې کوم خبرې مخ کې شوې دي چې آدم علی السلام الله ویلو جنت تنوزا او حوا علی السلام اسكن انت وزوجك الجنه راوی باسل داسی واقع د آدم علی السلام داغه د زامنو اے د نوح علی السلام داغه د زوی اے د لوط علی السلام یو پیغمبر راخلا دارنګ تیر واقع د اصحاب کهف او حواله اصحابي اے صاحب یاسین داواله رجل مومن داواله سوق مو راوړې درامخي تشی چې دا دروغ دي نا لا یاتیه الباطل من بین یدیه چې سمخ کې شوی دی قران کریم ویلي دی غم ټیک دی ولا من خلفی ورستو چې سکیږي او قران کریم دا خبر ورکړ دی اقتربت الساعه وانشق القمر شوی د سپوږمۍ چاودلې دا اخر کې بس زری کیږي دوړ توجیهات سره لا یاتیه الباطل من بین یدیه ولا من خلفی سوق دا سینشته چې دا خبر ټیک نه دا باندې کیږي بالکل دک سے چې څنګه قران کریم ویلي اک سے دا دغه سی بکیږي
سویتی سے خبر کو مجید مزدار اگا وہی زبردست خبر گئی وی دریش کالا کی دا کلام راگلے دے لیکن حس تناقص پکی نشتے خراب والے پکی نشتے دروجنتیا پکی نشتے دا غرص سرا موافق دے مقصد دا قرآن کریم سر موافق دے گوی صدے وی غرضی دے چھ مخلوق دا دے مخلوق وصل دا دی تعلق دا خالق سر پیداشی و دا دنیا نا دے راوڑی زبردست خبر کړی دا چې د دا مخلوق چې د انسانانو پیریان د خالق سره جوړ پیدا شي بابا رشتہ سب سے توڑ بابا رشتہ رب سے جوڑ د مخلوق د خالق سره ربط دا جوړ شي تعلق جوړ شي او دنیا باندې د محبت کون کې نشي دنیا لده ترقی چې دن هغه ورن کیا کنه دا د اول د قران کریم نه راواله تر اخره پوری ریو زیره تو خای چې دا نیمګړتیا کی ذرا نمگرتیا پکی نشتے دے افلا یتدبرون القرآن ولو کان من عند غیر اللہ لوجدو فی اختلافا کثیرا اللہ وی دا طول دنیا تا چلنج دے دی دا اللہ تعالی کتاب کے سوچ ولی نکئی کدا دا غیر اللہ دا طرف نوینو پدی کی بڑیر تناقض وے او پدی کی بیو بلر اخلاصی دلوے یو بیو سوے بل ببل سوی خونا دیر لا سو چلک بکی ام نشتے زارا برد نوک د سر مقدار بکی ام نشتے دے یو تلاوم دے دا قراتم دے دا قرات تلاومی دام کولے شی دام کا تناقض نہ دے تفسیر کی کلا کلا تنوعی دانو تفسیر دانو تضاد دیتا ہوئی چی دا ٹک او دا غلط بس صحیح تفسیر بچرتا اگر بنائی چی بائی اگر یو بل سر مقابر شی یو مطلب دی ہاں غلط تفسیرون سو کئی تا اگر الحمدللہ حدیث پاک دا رسول علیہ السلام دی چی امیشہ بے اوڈالا موجود ہے ینفون عنو تحریف الغالین ینفون عنو تحریف الغالین چھ کم غالیان تحریفات کئی مشرک تے بریلے دی شیعہ دے غلط مطلبون اوباسی اوئیے دیغارنا موحد بپی سبحان اللہ لکہ سنگا چھ اسمان کی ستوری دی او یقذفون من کل جانب سبحان اللہ شیطانان وشتری کی گی دحورن ولہم عذاب واسب دا سی پا دیزمک کا صحیح حق پرست عالمان ستوری دی لکہ سنگا اغا ستوری چھ دا شیطان دا غی اغا شغلکی گی غی پسی دا سی دل تردی دا خبری بدک شیاطین الانس والجن پسی شغلکی گی دا غی شبعات ابدا فکی دے با بیان کئی دے با رد کئی دے با خلق الاوی او دا منگا طالبانو سرگودا کی نبی صلی رحمت اللہ علیہ السلام دا عمر ایچ روی چی دا دیر بھی مشرک بریلے تیر شوے دے راغلے ہو دا زوے راغلے ہو عبدالتواب نمی ہو دغب ہوتا نبی صلی رحمت اللہ علیہ ہوتا عبدالشیطان بھی عبدالشیطان اگا وہی بیان کی ہوئی دا ملگری والا تلی وزو خنوم تلی وی بیان کی ہوئی چھے زدتا اس دا قرآن نصابتوں استغفر اللہ معاذ اللہ چھے رسول علیہ السلام رازق ہم دے اور رسول علیہ السلام حاضر ناظر و غیبدان ہم دے کم زینا ما من دابت فی الارض الا علی اللہ رزقها سمر ساوالا چی دی اغیل روزی اللہ تعالیٰ ورکی یعلم مستقرها و مستودعها اللہ تا دا دمی اور دا پاتی کی دو زی معلوم دے او کلن فی کتاب مبین دا کل کتاب مبین کی دے کتاب مبین پر نبی اسلام راگل جو نبی اسلام رازق ہم دے اگر غیبدان حاضر ناظر عالم الغیب ہم دے وہ دا ظالم بچیا اللہ با اقبال ستابارکی ویلیو وی زمن بر صوفیو ملا سلامے زمن بر صوفیو ملا سلامے کہ آ تبلیغ میں کر دین مارا ولی تاویل شادر حیرت انداز خدا او جبرائیل و مصطفیٰ را وی زمان داسی ملاسب داسی پیر سے تدریل اشت سلام دے چھ زمان دا دین تبلیغ کے دا قرآن بیان کے خدا سی مطلبو نماناگانے کئی چھ اللہ حیران چھ زمان دلی کتاب لگ رشی خدا مطلب نو جبریل علیہ السلام تا چھ پتہ لگی نبی علیہ السلام چھ قیامت کے خبر شوی چھ ظالمہ دا دی خدا مطلب نو داتا چھ صلی اللہ علیہ وسلم کتاب مبین نموراد علم دا اللہ تعالیٰ دے علم الہی لوح محفوظ کلن فی کتاب مبین دا ٹول پر لوح محفوظ کی دید لوح محفوظ علم اللہ تعالیٰ التم ملائک رالی کی چھ سور کئی انبیاء علیہ السلام تا ٹول علم اللہ اچھالا دے ورکڑے ہاں رسول علیہ السلام لدہ احکام ٹول علم ورکڑ دے الیوم اکملت لکم دینکم و اتممت علیکم نعمتی
ربي ورضيت لكم الاسلام دينا فما لم يكن يومئذ دينا فلا يكون اليوم دينا اغا وقت کم دین نو نو اوسپم اغا دین نہیں دا احکام علم اللہ دا الف نوالی تریب و ٹول پٹولا محمد رسول اللہ علیہ ورکرد صلی اللہ علیہ وسلم دا اللہ تعالیٰ کتاب تی بیانا خوضاحت تے خوچے چاہتا دے نو اغا تا دے او چی چاہتا نہ دے نو اغا بدا اغا چاہتا چی دے نو اغا پسی بروانی کی تقلید بکے اتباع بکئی دا کسی سنت تی زبردست کتاب اللہ دے داغی شرح سب سنت کے دا بیاد کتاب و سنت سے شرح زبردست سریتی رحم اللہ وجہ ذکر کی شدہ ٹول پٹول قرآن کریم کو حدیث کی اول تراغیر ون واضح کی دو وی تدبر والا بیازائی غیلہ نپاتے کی دو اللہ تعالی افلا تدبرون القرآن تدبر کتاب انزلناو الیکا مبارکن لیدبروا آیاتی ولیتذکر اولو الالباب تدبر و سوچ دا پارا بیازائی نپاتے کی دو بیا کو بطول خبر واضح شے ہوا نچے عالم تدبر و سوچ و فکرو کی صحیح مطلب نہ بیان کی راو باسی اور رد فتنیوں کی زری طلباء و تواما زجر شیخ قرآن رحم اللہ نیلو سائرین گورم زمان ذہن کی بے اشکالو مخینا چی دا تفسیر سوک پر سرط لگی دے سوک پر نحوہ سوک دا معتزلہ عورت کے سوک یو سوک بل دا تبدیلی سنگا زبردست اگئی وجہ ذکر کردی چی دا اولنا قرآن شروع شا بس کم وقت چی کم فتنہ را پورتا شوی دا نا علماء دا وخرا پاسی دلی دا اگا فتنی سرکوبی پا دی سرا کردی دا استدلالاتی کردی نا اگا نحج تفسیر جوڑ شوی دے لکہ دی وقت کی الحاد پا زور کے دے یقینو کچھ آیات تا گوری الحاد رد دے چھو گوری و تا رد دے لکا نو دا اس تفسیر تیاری گی او جوڑی گی او واقعی دا کالجونو دا یونیورسٹو دا غی دک کا حال دے چھو الحاد و بیدینی الا من شاء اللہ و ما شاء اللہ چھو قرآن و سنت سر دا غت تعلق دے دا جماعت او دا مدرسی سر دا مفتی سیب سر دا ملائی سیب سر دا عالم سر اغناس دے او کنا دا خبر دا چھو مرو مولیانو علم پسکے دے امیر اسلام پسکے دے خلق سے تو رسید لو تاسو کم دے کی ناس کی وی علم مخلوق تو جاور سپوک میں تو رسید لو او تدل تناس دی چلو شو چھ سپوک میں تو رسید تو رسا سکمال اغن دے عالم تیوی عالم ورتوی وی سینزدار مخلوق دے سپوک میں مخلوق دے وصل المخلوق الى المخلوق مخلوق تو رسید دا سکمال ندے اجلس معنا نوصلک الى الخالق راشا منگ عالمان سرکین چھ خالق تلی ورسو چھ اللہ تعالیٰ تا ورسو نن دا حال دی پکاری جنو کی انو تاسو با خبری او دغا دے ملکانی انوشتے تاو گورے پروفیسر پکیم کوناوئی گڑی آنورم لگیا دی زخو کل کل حیران شم چھ دا دی دا غیرت چھ تلاڑو دا حیاء چھ تلاڑو دا عزت وی ربی لگر مولی سے واللہ دا خور سرو بخا خور سرا اگوی لس کالا پس دا نن رستو گورائی دا علکان با ڈمانی دا پاکستان او جنکے با ڈمی او زبردست خبر کی چی دا کم گڑی بھی دا مور وعدہ دے دے وہی کنا وہی کہ دنیا وعدہ دے دے دا چا وعدہ دے چھتا گڑی گی او دا چرچا پیرا چی دا تاوی گی علکان ود او بدرہ مولا بیدین مولا او اللہ جوازنم گوری کلچر دے کلتور دے صحابائی دا دا صحابائی کلتور دے پسین لاؤ کا پدی دی چپاوا چوا پیشت پدی باری چی دا شریعت خلاف دے کتا کلتور دے او کلچر دے دا بیدینی دا بی حیائی دا آواز با لگے دا کدا تن غوخی میں پریکڑے پرواہ نشتے خود عزت خیال میں ساتا ملک دا پختو دے او حسن چی بے ستر شی بے قدر شی زکا پختنی مخون پٹ ساتی خو پیغلو پڑی اچھتا ور ایراڑ شوی اس سو کورتا نوائی چی کٹی شی او ما تار سو کوئی شیخا مگورا ادیتا اس سو نوائی چی پٹی شی اتا سو بزمان شیرون کتری یو مولا پس لگیاو کرے مولا رباب لمی مذہب کے چرتا زائے گورا او کمی ہندوی بھی مسئلہ کا نکڑی بیا ہوا یا ماوتا جواب کیوں لکل میں تو چی مولا دا حلال او حرام اجازہ ورکائی تے مشرک شد اسلام کریمہ بیا ہوا یا او غم دا کافر خود پریک دا دخپل زان غمو کا راشا مومن شد ایمان کریمہ بیا ہوا یا زمان مذہب کی موسیقی حرام دا زائی نشتا ستاسو مذہب بای دے اندوانو تروا ہوا یا او سوک چی مولا پسی غپا کبھی خسپے دے کنا نکاح دا مور دی چاہتر رہتا دا ہوا یا دا مور نکاح دی چاہتر رہتا او دا سک چی غلق دا حرام دی مالا سمشا کنا خو معلومی گی دا شیطان گتا درکڑی زرشتیا ہوا ہے داگا دو دا میدان او پریک دڑول کے رباب ستار راشا قرآن تکینا دا دی حرمت کی آیاتونا دا بابا ہوا یا یاد جس لکھنا دا دی حرمت کی آیاتونا دا بابا ہوا یا
او بیا به اخر کې لیکلي دي مې دغه کلام د شریف حسین شریف زړګیا او کې درکې مزن ماشاءالله وای چې بدی باندې دا دی یادي او غل بخوري او دا ترقی دا په بی دینه کې ترقی دا او تام لورو خوټ هغه چې داخله کړی دا او هاستل کې ډیره دا او سپېړې موبایل وسره دي او بیا چې کله مټی زلړ شي یوروي مشیب لا غستل غواړي تا اول زه ته رسول غواړي دا خو تاسو کړی دی لکه دا خو تا د خپل لاس کړی چا پیدا ما په خپل ګیله سره کړی دا بلیا ګیله سره او هغه سره خدا سوچ او فکر نشته چې خاندان به او شرموما رور به او شرموم ماما به او شرموم ترونه به او شرموم سبحان الله زار د صحابیاتونه د عمرو ابن جموح صاحب داغه کور والا خپل بچو ته استاسو ماماګان مان دي شرمولي او د شهیدانو مور راته ویل کی هغه په دی باندې فخر کوي ادي فخر په دی باندې کوي چې زما لور چې دی وی خپل چې دی هغه فرند کور ته ډراپ کړ بے غیرت دوس سره به جنت ته نزي جنت د دوسانو ځای نه دی ا د غیرتیانو ځای دی دوسان به جنت ته نزي په دې خوشاله دي بلکې په کالج یونیورسيټي کې هغه جنې لکه د نور نه بچي چې یو یاري کني بیا سره د نور ټول دا کیږي لګا چې یو یاري نه غبیا په دې د زما دا لکه فرند دا زما ملګری دا ولې دې خبر خوای بس دا دې ته وای خبر رب بابا رحمت الله علیه وی دا سی وخت روان دي دا سی وخت چې زهر به په ګوړه کې اچولي اته ته شپوي شربت شپوي ته مارخ کته برکه وړي وای چې زهر دی ګوره کدی وې نو ګوره هغه چل سره کوم ځای دی وای دا ټیک ته بالکل جدا زبردست ګوړه دا زبردست شربت دی ورونو د الله تعالی حکم موږ تاسو ته دادي یا ایها الذین آمنو قوا انفسکم واهلیکم نارا ای ایماندارو خپل ځانونه خپل اهل او عیال د جهنم د اور نه بچ کی الله تعالی ولا تلقوا بأيديكم الى التهلكه خپل بچی خپل لاسونو باندې خپل ځانونه هلاکت ته غورځوي الله تعالی ولا تقتلوا اولادکم من املاق کله ولا تقتلوا اولادکم خشیت املاق فلحال غریبی دا من املاق خشیت املاق مالدار امام خو زما ځان له بینک بیلنس پیدا کی زما غ بختمینو خشیت املاق او کله نحنو نرزقهم وإياكم تعالیم درکوم دیلیم ورکوم تات او دیلے ورکوم تعالیم درکوم دا او زبردست خبره یو سالک کړی دا یو قتل کے بچوں سے وہ بدنام نہ ہوتا افسوس کہ فرعون نے کالج کو نہ سوجی کله کالج سوچ فرعون کړی وي نو بچو په وجلو بچی دین هغه بدنام شوی نه وي پاتې شدا چې عصري تعلیم تش پارسم یاد زو شپږ موکا شپږ په چې د حیا او د غیرتی او په پردي سره چې دغه سن نه دی لکه اوس او نو کوایما او قسم په خدای کا په قیامت کې الله دې تپوس کوي نه کوي درنه د قران تپوس بد نه کوي د سنت تپوس بد نه کوي د فرایض او واجبات کوي او کوم مولای را مخې ته شي چې دې تپوس پر نه کوي او دې را مخې ته شي دې تپوس کوي وی مولا وی چې دا حلال جایز دي را مخې ته شا کی جواز پېښ کوي د حرمت حرام ثابتو ملګری چې پته ولګي دا گمراه دي بيدینا دای داسې مطلبونه بیانې د شریعت د خوشحالي چې هغه قران او سنت سره ټکراو خوري هغه نشته دي قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا الله په اسلام باندې په توحید باندې او زما په رحمت قران کریم